السلام علیکم دوستانو دوستانو نن د یوټیوب ایډیټینګ د یوټیوب کورس شروع کوو د پارت 1 نه او اول شروع کوو د ویډیو ایډیټینګ نه نو دوستانو زه تاسو ته په خپل چینل کې هرکلی وایم او دوستانو د ویډیو ایډیټینګ نه به نن کورس سٹارټو اول به ویډیو ایډیټ کوو او زه په خپل نوې يم خو چونکی داسې کسان شته چې آی ویډیو ایډیټ کول نشي د ویډیو په سایز یا په نور داسې وغیرہ وغیرہ باندې نه پويږي او چینل یې ای او دغه ویریفیکیشن یا دغه تمنیل دغه چې څه هم دی نو پای نه پويږي بس صرف ویډیو ریکارډ کی او اپلوډ کی صحیح ده نو ان شاء الله دا کورس په A to Z زتا اوستا ختمو ما دو شروع کوه ویډیو کو په چینل نوې نو سبسکرایب کې چې داسې معلوماتي ویډیو اول تاسو درځي نو راځي شروع کوو نو دوستانو تاسو ته داسې انټرفیس مې درشي دا یو اپلیکیشن دی دی نوم دی کاین ماستر کاین ماستر نوم دی یو ډیر اهم او یو بهترین اپلیکیشن دی چې ویډیو تک سټایم کې سیف کې نو د ویډیو کوالټي هم نه خرابوي او ایزی ټو یوز دی آسان طریقه ده او نور کلی اپلیکیشن دی په دې کې ډیر هر څه دی یو میجیکل اپلیکیشن دی نو تاسو ته داسې انټرپیز راشي تاسو به په کریئټ نیو باندې کلیک واخلئ چې په کریئټ نیو باندې کلیک واخلئ دا اوس د ویډیو سایز دی نو موږ به جنرل چې دی په تقریبا د لکه په هر یوټیوب هر ویډیو چې دا هر یو ویډیو د لپاره 16:9 سایز استعمالیږي موږ به 16:9 استعمالو همیشه لپاره صحیح ده نو نیکسٹ باندې به کلیک واخلو چې په نیکسٹ باندې کلیک واخلو موږ به میډیا تراشو میډیا کې اوس موږ ویډیو ایډیټ کوو مثال په تور موږ دا تصویران واسطو پکچر مو واسطو دا پکچر اوس دا کوم صحیح ده اسی فار ایگزامپل نو دا به زه واخلم تصویران او واپس پراشم اوس واپس رالم دا اوس ویډیو تاسو ته ایډیټ کوم عام ویډیو هم تاسو ایډیټ کولای کوم ویډیو تاسو ایډیټ کول غواړئ پای باندې بکلی کې صحیح ده ما سره ویډیو نشته نو ما تاسو ته دا فکچر په دې کې ایډ کړو ها اوس دا ما سره ویډیو جوړه شو صحیح ده د دې تصویرانو باره د دې ډیر دې کورس لګ تفصیل سره به کوم دې تصویران جدا دغه دي صحیح ده دو تاسو اوس دې ته आवाज لګول غواړئ سیمپل یو په اډیو باندې کلیک واخلئ او تاسو आवाज ریکارډ کړی وي تصویرام سره لګول غواړی هغه به تاسو بالکل لګولی شئ او به لګوئ ها زه اوس مثال په طور دا لګوم صحیح ده په دې به کلیک کوم بیا به په پلس نشان باندې کلیک کوم په پلس نشان باندې ما کلیک کو اوس دا سٹارټ شو صحیح ده آواز السلام علیکم دوستو نو دا چې دی دا اوس دا آواز چې دی لګ راتم بی ګونتی دا آواز اوس یې کول غواړم السلام علیکم دوستو زم چې دا आवाज لګ صحیح کما نو زه په دې کلیک واخلم په دې کلیک هم زبر ریورب تلل شم چې ریورب تلل شم مکمل هری ته براشم سټوډیو باندې به کلیک واخلم السلام علیکم دوستو دا زما ویډیو تیار دا आवाज چې دا پروفیشنل شو صحیح ده اوس په دې واپس ټیک باندې نشم باندې انیبل باندې هم کلیک واخلو چې په دې کلیک وو دا دې आवाज سو وکی ده السلام علیکم دوستو وو ځدی आवाज دوست دے سره بیک گراؤنڈ میوزک لگاول غواړم نه پدی اډیو بکلی کو اخلمه او تاسو سره کم بیک گراؤنڈ میوزک لگاول غواړی خدایو خبره خیال بساته چې پر دې میوزک چې دی چې بل چا کم استعمال لگا بل دبل د استعمال یو غته او لګي نو پای باندې ستا دغه چې دی اکاونټ ستا کاپی رائټ د وجه ختمی دی شي نو کاپی رائټ والے میوزک پنه استعمالوي زبردست بیا بل ویډیو کې او خیمه چې د یوټیوب خپل میوزک کمزې کې د دې ځان یو لایبرری دا او خپل میوزک دی پری میوزک دی اته تاسو دا کول شي الګول شي صحیح ده پر دې میوزک په کټ ان نه لګوي ها په دې اوس ما کلیک کو اوس دا میوزک ما ولګو صحیح ده چې میوزک ما ولګو اوس پلی بیک کو السلام علیکم دوستو اوس دا میوزک ودا ولګي صحیح ده اوس دا میوزک دی کې لګ اجداد کا اغلا اخلاق تا
کوتاسو غوږی وی نو دا आवाज زما دا आवाज دا بیک گراوند میوزیک یو شان دی زو سم چیر دا بیک گراوند میوزیک تل کم شي مطلب سلو دی شي چې هلکا هلکا وی پدی بکلیک واخلم بیا په والیوم کلیک واخلم نو کوتاسو ا بیا تاسو پوری خبر چې سونا کون والے ما چینج پسند کو اوس وکی دی اجداد کا اغلا اخلاق تا کیا وہ سو لگ سلو شروع کو مزید نور ہم سلو کول غواړی بالکل سلو کول شي ہاں بل راجو کو تاسو مطلب پدی کې صدا کول غواړی چیرې داسې زما سره تصویر وي د کور تصویر وي سره نمبر په ویډیو کې راشي او هغه سکرچ کوم بلور کوم یعنی چې هغه چا تخکاری نه زما کتون کو تخکاری نه نو اې لپاره به تاسو په لیر باندې کلیک واخلئ د لیر نه بعد به په ایپیکټ باندې په ایپیکټ بیسک ایپیکټ باندې به کلیک واخلئ بیا به پدی باندې کلیک واخلئ ها دا سکرچ شو کو تاسو خیال کوئ دا دی نیم صفحه کاری او نیم سکرچ کاری زما فار ایگزامپل اوس دلته تصویر دی یا دا زیمچ دا علیکم دا چا تخکاری نه زما په سیٹنگ باندې کلیک کوم دا اوس تاسو مزید سیوا کول شي او کوئی خیال کړی دا اوس چا تخکاری نه مکمل چا تخکاری نه اوس دما تدیا پورې دا دی دی نه بعد ختم شو ز مزید زم چ نور هم لگاول غواړم نو په دې با کلیک کما سی سیوا کول هم شمه دا اوس ما سره حتمی خیال دی نو زما دوستانو دا پکې دی ها بل کو تاسو دلته د مطلب سبسکرایب لګول غواړئ نو هغه ما په ډیسکریپشن کې د سبسکرایب ویډیو لینک ورکړی دی آی باندې به کلیک کړئ تاسو با ډاونلوډ کړئ او هغه سبسکرایب تاسو په خپل ویډیو کې لګول شي زما ډرونه به ډاونلوډ کړئ پلایر باندې به کلیک کړئ میډیا باندې کلیک واخلئ بیا به اوس زما ویډیو کوم ځای کې دی صحیح زما دا کوم ویډیو چې دا دا ما سره په ډیسکریپشن کې مې دی لینک ورکړی دی مزید دا ما سره په ډیسکریپشن کې پدی به کلیک کړئ او ما ډرایو نه ډاونلوډ کړئ دا خپل ګول شي اوس دا بلو دی تاسو یې چیرې دا خو ټیک ته سبسکرایب پیرا شي دا دی خو دا خو بلو دی دې سره بس کول څه کوه نو زما دوستانو دې سره به ډیر اسان طریقه ده پدی دا اوس پدی به کلیک واخلئ چې پدی کله کلیک واخلئ نو دې سیټینګ کې وخت به راشي تاسو به درکړی وی کروما کی کروما کی کروما کی باندې کلیک واخلئ چې په کروما کی کلیک واخلئ بیا به انیبل انیبل مکو اوس دا گرین کم کلر چې دی دا ختم شو صحیح ده اوس دا زه پلی کول غواړم صحیح ده نو د دې لینک ما په ډیسکریپشن کې ورکړی دی او مزید تاسو ډاونلوډ کولی شئ او خپل سه ویډیو مووی آی سره بالکل لګول شئ نو دا اوس ما سیټ کو صحیح دو حدا سو چیر دا هو دلته لګی دو او زبلم لګول غواړم خو بل لګو منو بیا با بیا با التزام درته نه بل ته بده بکلیک واخلې میډیا ته بنځه پدی بکلیک واخلې چې پدی کلیک واخلې بیا پدی 3 ډاٹ باندې کلیک واخلې بیا با تاسو به درکوي ډوپلیکیټ په ډوپلیکیټ باندې به کلیک واخلې او دا به تاسو دوشي په دې باندې اکثر کلیک کې چې وایبریشن وکي نو کته به دا سیرا بشه دا اوس ما اخیری ته ولګو صحیح ده یا دا ما د اخیری ته ولګو نو دا به اوس دا دلته مو لګې دو او مزید بل مغسل غواړم په دې ډول باندې کلیک ډوپلیکیټ ډوپلیکیټ سونه غسی شي بالکل غسی شي کوټولی ویډیو د لګول غواړم بالکل لګوي شي نو اوس دا الریډي بس رنگ ختم شوی دی صحیح ده دا گرین کلر شیدا ته ختم شوی دی اوس دا ماته راځي صحیح ده نو تاسو ته لګ ریپلای کی اجداد کا اغلا اخلاق دا کیا آپ نے اس قوم کو تر خیال مو دی دا اوس ما سره الریډي دا راغی صحیح شو نو زما دوستانو په دې ویډیو کې صرف دا جنرال یو څو سیزنو او دا جو ان شاء الله په پارت 2 کې به تاسو نور څه سیزنو هما او د دې کینما سره دا ډیر یو کلی اپلیکیشن دی یو یوزفل دی او مزید زبتا استاد ودری ویډیو غن په دې جوړو مزګه چې په دې کې ډیر زیات کار دی دا میجیکل په دې کې میجیک ویډیو غن هم جوړیږي او په دې کې انټروډکشن لوگو او گومنے والا لوگو یعنی تابیدو والا خبرون کے چاہاں لوگو تابیدو گی ہم پکی جوڑی گی آگا ہم بلک ٹیم بیا لگی نو زما دوستانو دا با بیا مونگ بابل ویڈیو کو کو او کو ویڈیو مخشی بھی نو لائک کے او چینل ضرور سبسکرائب کے چی دا سے معلوماتی ویڈیو اول توستا در رسی او بل
تاسو دا ویډیو کلا سیف کوي کنه نو تاسو په دې غشي باندې کلیک کلیک واخلې او دا به سره نو تاسو به تاسو دا سنټر پیج راشي اوس دا چې دی نمبر 1 ته فل ایچ ڈی 1080 پکسل بیا ایچ ڈی بیا 720 پکسل صرف ایچ ڈی نو زه خو دا 720 پکسل یوز کوم او که تاسو فل ایچ ڈی استعمالوي نو دا فل ایچ ڈی استعمال شي 1080 پکسل صحیح ده ا دې سونه رقمې کې دونه کوالټي خرابېږي خو د کین ماسټر کې دا صفت ده چې دا د ویډیو کوالټي نه خرابوي که تاسو ویډیو یوټیوب ته کله اپلوډ کړئ نو چې هغه بیا تاسو ګورئ هغې نه بعد بیا سکرچ کیږي اونته نو چاله مزه نه ورکوي نو چې یوټیوب دا د کین ماسټر ویډیو ډیره ښه کوالټي سره سیف کوي صحیح ده نو دا د دې نه بعد تاسو کو های او لو های لیول میگا پکسل دا ایم بی پی ایس ته نو دې نن تاسو کوالټي ښه کول شي او لو کول شي های کول شي صحیح ده نو بس دا ویډیو ان شاء الله بلی ویډیو کو بیا ملاوی.